نور علم سے بڑی رضاعت مننه پروگرام کې مونږ له وخت را کولو سرکړه تلک دا وایي چې کوم دغه د سپریم کورټ د اته کوم دغه اکثریتي ججز او دغه یو بل وضاحت هم مخ ترالو په دې صورتحال کې د الیکشن کمیشن سره د عدالت دغه فیصله منلو نه علاوه بل سلار پاتې شو دا د چې هغه پهلنې فیصله کې چې کوم یې کړو هغه کې دا ویډیو چې کچرتا الیکشن کمیشن تا یا د هغه څخه دې پارټي والا تا جی سر پر کم شی باندې نه پويږي یا زه کلیئر نه نو دوباره چې دې ته اترتي ججان چې دې نه دوباره چې دې راي اخیږي جی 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 بیا چې دې په هغه کې چې دې الیکشن کمیشن چې دې یو درخواست ورکړي جی چې تاسو خو په خپل رکی کې ویلې دي آرډر کې جی هغه مونږ په هغه باندې ریویو کړی دا وفاقي حکومت هم مونږ هم کړی دا خو هغه کې تاسو دا ویلي چې دا کسان به تاسو سره رابطه وکړي چې رابطه وکړي بیا به درته ووایي چې مونږ د دې پارټۍ د چترې لاندې چې دی مونږ الیکشن کړیو یا مونږ چې دی دې پارټۍ سره تعلق لرو ولې چې په هغه کې بعضې کسان دا شی وو چې هغې چې دی هم د دې پارټۍ سره تعلق لرلو بعضې دا شی وو چې هغې بیا په آزاد حیثیت کې هغې الیکشن کنټیسټ کړی خو و د هغې کنډیډیټ جی بیا به وایي چې هغه چې کله هغه شي نو دې کې بیا محسوس سیټونو طریقه کار دایي چې په الیکشن کې به د صوبایي اسمبلۍ لپاره 10,000 روپۍ او د قومي اسمبلۍ لپاره 40,000 روپۍ چې دی هغه به جمع کوي او خپل فارم به جمع کوي چې په هغې کې به خپل ایسټ ښیي هغې کې به د خپل غږ کوي چې دا ډبل نیشنلټي مې نشته دا مې نشته او زه د پاکستان یم او دا هر څه به پکې کوي هغه فارم چې دی آیا د هغې نه کسان دې واخیستلی شي که نه دوی چې کله چې دی د دې تعداد پته ولګي نو دوی بیا بیا به هغه تعداد په هغه سره اوس د دې ججمنټ نه پس چې دی لیست ورکوي نو اګ اکسپټیبل وي جی نو په هغه باندې چې دی هغه چې کله کلیریفیکیشن ورکو په هغه باندې د رجسٹرار چې دی یو هغه ورکو د وضاحتي هغه ورکو نوټ ورکو جی چې دا شی نمون سره جمع شوی دی په طریقې سره نمونګه بین ته خو دې او دې فیصله سره چې دی د سپریم کورټ یې غنښته بلکې ډایرکټ چې هغه کم ججان وي هغه یو کلیریفیکیشن ورکړی دی لہذا دې ته چې دی آئینی تحفظ یا غنښته اوس هغه بیا چې دی چې کله دا هغه کلیریفیکیشن ورکو هغه شی هغه چیلنج کړو په سپریم کورټ کې الیکشن کمیشن والا